بسم الله الرحمن الرحیم. وعلامت فعل انس علامه د فعل دادی چې قدر اولش باشد چې قد په اول کې وي. چون مثلا قد ضرب، او تاسو ویلو چې دا په میزان کې قد چې په ماضی داخل شي د څه لپاره راځي؟ ماضی قد ماضی قریب څه ته وایي؟ چې دلالت کوي په تیره شوې زمانه او نږدې وي حال ته، او بعید چې لرې وي د حال نه. ښه، دا یوه علامه شو. وګوره په اسم نه، په فعل چې داخل شي قد، نو بیا به دا د څه علامه وي؟ د فعل علامه. یا سین باشد یا به سین وي. چون مثلا سیضربو، یا سوف باشد یا به سوف وي. چون مثلا سوف یضربو، زرد چې وهل به وکړي سیضربو، او سوف یضربو هم زرد چې وهل به وکړي. خو سیضربو فعل مضارع قریب ته وایي، یعنی دا سین راځي د پاره د استقبال قریب، او سوف راځي د پاره د استقبال. یو بل نه خواوي چې سین او سوف چې په کومه فعل مضارع داخل شي دا غینه معنا د حال وباسي، غینه معنا د څه کیږي. ور سره دا موري کچرتا لام تاکیدیه په داخل وي، نو بیت معنا د استقبال وباسي، صرف لام تاکیده. ها قانون ور سره به استقبال کی. دا متاسو فعل مضارع په دوه زمانو دلالت کوي کني کوي. کته غواړي چې صرف معنا د حال ادا کې شي په داخله لام مفتوحه، قد خو په ماضی داخلي. لا یضربو خامخا وهل کوي، یعنی وشي کوي راتل کې زمانہ کې نه وس پوه شوي. او کسین او سوف به داخلو نو وهل به وکړي، حال معنا ته څه کیږي. او علامت د فعل هم ده. وزدي هر یو علامي وجد چې ولی علامه له تاسو تګرانی، نو دا تاسو ته کومه پریدمه غټ کتاب ته پرید ول ته به وي ان شاء الله که جون باقیو. او دارنګي یا حرف جزم بود، یا به پاوله کې حرف جزم وي. چون مثلا لم یضرب وهل ونکړل هغه وسړي په تیر شوی زمانہ کې. حروف جوازم به تاسو ته د حروف په باز کې راشي 15 دي: ان، لم، لما، لام امر، لا نهي. حروف جوازم سوري 15. هر یو چې پر داخل شي نو اخر به د فعل مضارع سي جزم وي. خو به شي جزم علامه ده چاله. یا ضمیر مرفوع متصل بدو پیون، او یا به ضمیر مرفوع متصل چې په دې پورې پیوست وي، دا هم علامه ده چاله د فعل. تاسو مخکې ویلي دي اسم په دوه قسمه ده، اسم ظاهر، اسم ضمیر. اسم ضمیر هغه دی چې دلالت کوي په متکلم، مخاطب او غائب باندې چې مخکې ذکر شوی وي. اسم ضمیر وروسته را روان دی، خو تاسو ته تعریف کړی دی کني نه کړی. او چې دا شنوي نو هغه اسم ظاهر دی. زید، عمر، بکر، خالد، والد، زمکه، اسمان، رسول، الله، کتاب، دا ټول اسماء ظاهره دي. دا سری اسماء ظاهره دي. نو ضمیر مرفوع متصل، مرفوع متصل هغه دی چې په کلام کې فاعل واقع وي او پیوسته وي د خپل عامل سره. پیوسته وي د چا سره؟ تعریفونه ورسته راځي. دا تاسو صرف په دې ځای په هڅه چې مرفوع متصل څه ته وایي. او فعل ماضی کې مرته ویلو په ټولو صيغو کې بارز دي سیوا د دوه صيغونه، ضربا او ضربت. او فعل مضارع کې ټولو کې بارز دي سیوا د 5 صيغونه، یضرب، تضرب، تضرب، اضرب، نضرب. په هغه شی په دې باندې دې کې مستتر دي، نور ټولو کې څه دي بارز دي. نو ضمیر مرفوع متصل چې په فعل پورې پیوسته راشي نو دا علامه ده چا ده؟ نو فعل. چون مثلا ضربتا، تی، تو، تا مذکر مخاطب، تی مؤنث مخاطب، او تو متکلم واحد متکلم. او نورم اشتخا واجدان دي. یا تای ساکن، او یا به په اخره کې تای سوي تای ساکنه. ورالت تای متحرکه بدو پیوند اسم علامه وا. قائمه، ضاربه. او دلته تای ساکنه علامه ده چاله لکه ضربت. چون ضربت. یا امر باشد یا به امر وی. چون اضرب یا نهی باشد. چون لا تضرب دا تیرشوی امر نهی انشاء کی تاسو پیجندل. نو علامات د فعل مصنف سوره وړي دي
اته علامات د اسم سوره وړي یو لس دا به نه هیروي وعلامت حرف آنش علامت د حرف هغه دی کې هیڅ علامت از علامات اسم و فعل درو نبوت چې هیڅ یو علامه د علاماتو د فعل او د اسم نه په هغې کې نه وي. پوهه به شئ تاسو انشاءالله. دا تاسو مخکې ویلي دي دا تکرار شو دا په یادو یادول. زه به تپوسونه هم کوم سبا له درس کې تمرین را روان دی د خیره بیا به مخکې بل فصل ویو. وبالله تعالی التوفیق.